بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، شبیر تو ضرور دیکھے۔ ناظرین کو گورے دی وقت من موجود یو پا مونڈی سین پخوا کی کو گورے دا یو مجگرے دے، او دی ٹیم کی دیر خلق دیر مخلوق چکم دے دے تر مونڈی سین ترازی دی تا وجہ رازی چی دل تراشی مثال طور خپل لگ ٹینشن لگے کی خپل یاران دوستان چکم مرگری دی اگر آگون شی دی وقت من سر مرگری دی اگر سر بخبر کم۔ السلام علیکم۔ مرگری دا کم دین راغلی؟ جی صدر گڑی۔ ہاں دا صدر گڑی راغلی پدی میں پی کے نن تا سو سب پروگرام دے سب مسلمان دا راغلی بس راغلی چکر موائل دیوالان دا۔ ہاں زمون دی مینوالو تا بس دا دے کی نوای تا گڑی بس دا دے کو پیٹرول گران دی خبر ا کدا سو گورے نو کہ یو سڑے ٹور نہ پچا کرم راشی نو غاغ چ کم دے تے پیٹرول خبر کی یعنی کی چی دی ٹیم کی مگی تے کتا سو مینے والو تے سٹا لے کی شیر وغیرہ نو سو نو غی پیٹرول گران دی راغ دی تا شپد علی زون۔ ہاں شپد علی زون راغ دی زم دی مینے والو تے سٹا لے کی بس والله خپل مرگی پچا کر سرا غلو ماما تھوڑے بچیو او چکر لرا غلو بس خین جون سموکا او مزا پیٹرول بکی گران دا تا کی چڑے ٹولو تا صحیح دا گپ۔ کو گورے نو مثال تو مندی مرگور لا پدی وجہ را ہوں چی دی یو خپل گروپ راجہ مشیوی دی نو دا پدی وجہ راجہ مشیوی دی چی دی نو یو دری مرگری دی آگی بار تا مسافرے تا روان دی یعنی کہ ار سوک دا ویش کہتا سو گورے دا یو خستہ زیدے مزیدار زیدے دیوی ار ماجی گر یا مثال تو رفتہ پس پر مندی تا چکری را دوں اوس چکم دے دم دا دری مرگری چکم دے مسافرے تا روان دی نو حالات دسی حالات دی چنن سبا خام خواہ یو سڑے دتا وقت نشی تیرون رون خام خواہ با مسافرے دی زم دا مرگری دا مسافرے لے روان دی خواہ فدی میں پی کے زم دا مسافر چکم دا چنن گور یا غیل پارم او زم چکم دا مٹے یا دا زم دا میڈیا چکم لغز استاسو دا خپل دا علاقے صدر گڑے چکم مرگری دی اگی تا سب پیغام مرگی والا بس غریبی دا غریبی دا وجہ سڑی زی دین چار دی زړه کې دا اوسم نه خسته موسم دی په د مجبورې د وجې سي نس حساب دی او بس شل تکلیفونه او د تړې رګرانی دا د دې د وجې خلک دی۔ ها تاسو مخکې مسافر کړی دا نو سنوي خورز کوم تیر کړی نو دې نه کړی دا چې کوم باندې څنګه راځي کار نه نه کړو زمون دا بل مرګری دې دې مسافرې لا روان دي نو د سره خبرې کو خا تاسو مسافرې وې دې زمون د دې دې مینه والو ته سمې چې جوړ کوي او د مسافر چې کوم دې هغه تاسو سمې چې جوړ کوي مندا مسافر او ته مې سجدا دې چې بل دې هغه ګرانه دا پر کار روزګار ته مو پلم در رواني مخکې مو مخ نه تیر کړی دې نشپا کالم تیر کړی او سمې دا خیر اراده کړی دې ګرانه دا یار ولله ته وخت نه تیری زر گٹو کو یو نیم گٹے بعد بادار کی لپری سنگو شی بابا پیرا علی چیلا بھی او نور کو بعد دغا لیا تگرانا ہے دو جی صحیح صحیح دیر میں بانی دیر خشتہ خبر زم دی مرگرو کی او کدا سو بولے تا تو ما مخ کی دو بھی دے کا دا زیت سے زیت چتا سو کم دسی نغواڑی چ زدے دی زین لاش او کاش مجبوری او سنه صدقه تکلیفونه هغه د وجه کم دی خلک مسافر روان شته مرګ یې د سره مخبر کړه سره ها په دې په کې تم مسافر روان د درې مرګ دی روان یو د درې د نورو ګروپ چې کم دی تاسو د پروګرام کې دی نو زمون د دې خلکو ته پسې میسج ورکې او د مسافر کسان ته پسې میسج یاره دا د کان روان سونه زه خو په راغلم اخیره کې به دې مرګ نه د دې په اړه باندې یو څه خبرې دي او ویزه به تاسو ته کوم نو چې دا څه خبره کوي هغه نو ته پوس کو ها تاسو خیره کې څه ویل واړی دي بس مونږ ورته دی مينوال ته شیر ډالې ښه پېښ زندگی او داس داس پول مې خوشبو نه وي به زندگی کا کیا مزه چې زندگی مې تو نه وي واه ډیر ښه بل د سي شیخ زم دي مينوال ته ډالې دا غونه یو خبره ته کوم دا د دې زنه دی دا شیر ولی چې دې روان دي په مسافرې باندې نو تاسو ته د خپل د دې زنه یو شیر ویست اوس په تاسو ته بل یو شیر خپل نه شي نه سفر